شروع کوم په نامه د خدای چډیر زیات بخون کې مهربانه ده ګرانو قدرمندو مینوالو جاوید مرنګ ما د ما دړه د مینې او خلوص نه لک سلامونه احترامات ومنه هله کوم چې روغ جوړ به چیر چرته الله تعالی مو تل خاده خوشاله دره ګرانو قدرمندو ملګرو زمونږ همیشه دغه هڅه چې مونږ هغه علاقې ته لاړ شو چې دغه ځګي کوم ستول دي کوم مسایل دي کوم کړمي چې باغې باندې خبر وو کو دا وخت مونږ کارو درې پاشتا ته راغلی یو او دلته سم مشران نه چې مونږ بغوړو چې دا غونه د دې علاقې چې کوم ستونزې دي د دې چې کوم کړمي دي کاغذ د تعلیم په مت کې کاغذ د روډ په مت کې کاغذ نور سہولیات دي نو مونږ بغوړو چې په دې 2000 کې چې نړۍ ډېره مخ کې تللې ده چې دلته کوم ستونزې دي دلته چې کوم مشران نه دي تاسو را سره اوسئ او تاسو په دې پروګرام کې لکه څنګه چې تاسو ما خبره وکړه چې مونږ کارو درې پاشتا ته راغلی یو او د دې د ځای د مشرانو سره به خبرې کوو دا وخت سره ملک بابا ناست دی زه به غواړم چې لږ ډېر د علاقې په لږ شان تاریخ را سره خبرې وکړو د دې په مسلو. بسم الله الرحمن الرحیم. زتمنه تاسو راتلو مونږ شکریا ادا کوو قدر هم کوو چې تاسو په دې حالاتو کې په علاقو کې ګرځئ او د خیر د خلکو د خیر خبر اخلی او د خلکو مشکلات معلوموئ. الحمد للہ دا یو خبر دا دغه دا چې کوم دی عام دا د اوبا دا دا خو دسی خاص زمونږ په دې دره کې نشته. الحمدلله دا الله احسان دی د په دې دره کې نشته دسې ثابته نشته که چېرته څوک لاروي راغلي هغه حکومت بهر نیولي نو یبه خو د هغې په تحویل کې دی دلته د خیره سره تر اوسه پورې دا کیسونه نشته که هغه څوک وایي نو هماسې وایي پاتې شوله ستاسو د راتلو موږ ته د قوم ته دا پیدا ورسېدله چې زمنګ دا روډ تاسو ولیدو دا کم چې جوړ روډ دی دا جوړ دا تاسو ولیدو که تاسو څومره پورته ځئ نو د دقت نه دا پورته ډېر بد حال دی. نو اوس مصیبت دا دی چې په بل ځای کې چې سرکاري شی د هغه حفاظت کیږي خو په پاکستان کې دا بدقسمتي ده بیا په دیر کې چې سرکاري شی نو دا هر سړی دا زما دی او چې کمی محکمې دي نو هغه د ټولو نه اول تباه کوي خپل جیب ډکوي او هغه محکمې هغه چې په کومه محکمه که پاره شته نو اوس لږ غوټې سختي شروع شوه نور دا غرونه زموږ دشي نه وو په دې کې به منظري پراته وو اوس په کې چرنچرن هم نشي تی لغړ پراته دي دا د پاره شته لاسه که دا سړکونه زموږ خراب شو نو دا د دغه ټي ایم ای دلی د لاسه تاسو ولیدو تاسو ان شاء الله د دې تصویرونه هم ویسئ چې په دې کې چې کوم دی په روډ په منځ کې چې کوم دی کډرې کنستلی شوي دي تقریبا لس دولس کډرې خو د تازه ثابتوم د خاګرام نه پر راپورته د روډ په منځ کې او دا پولیس بیا هم ښکته پورته ځي او دا نور خلک بیا هم ښکته پورته ځي او وای نو اوس مونږ که د قام سره د یو بل سره په دې باندې تکرار کوو نو زمونږ به جګړه جوړیږي زمونږ به شر جوړیږي نو په هغې کې به بیا په مونږ پرچی کیږي که تاسو وګورئ دا کیبل چې کوم دی د شینکاړۍ د دغه د ایکسچینج ده نو دا د ضرورت دپاره خو که تاسو نن وګورئ نو هغه ټول وی وړ که دغه د کیبل پرزه پاتې نه شوله د هغې څوک تپوس نه کنډر کنی او مالبه برار تی هر سړی به کور ته روډ خیجئ او د روډ د من نه به چې کوم دی روډ خیجئ هلکه لوی غر دی لوی شر علاقه ده ځان ته چې کوم دی د دومره غر وکنه چې تا ته به روډ ته به روډ تنګ نه کړي. نو زه ستاسو په ساتت سا د ډیپټي کمیشنر ته او د ایسی ته چې کوم دی دا درخواست کوم او د پولیس ډی پی او صاحب ته هم زه دا درخواست کوم چې د پولیس دلته یو ډی پی او صاحب راغلی و زما خیال دی هغه هم د اپیر هغه دی پولیسو ته په شینکاړۍ کې زما په مخ کې وي دلته کې کلدي کچری وه او موږ شکایت وکړ د بجلی والا هغه وي د پولیس په هر کار کې کار دی د پولیس په هر کار کې کار دی که بجلی والا غلطي کوي نو هم پرې پرچه ورکوي که عوام کوي هم دا یوازې د عوام نه کوي. زه خو مختصر زموږ ملک صاحب په روډ باندې خبره وکړه زه به د اوبا متعلق خبره وکړم چې دا یو مرض راغلی دی او شکر الحمدللہ زمونږ په کنسل کې نه چې بریکارو دره کې د وسه پورې سی پازیټیو کیس پکې نه دی راغلی خو کم راغلی نو هغه ښکته گیر شوی دی ښکته خلق دی. خو بله زه دا یو خبره کوم چې ما پرونه په ویډیو کته نو زیات گاڑی کسان راځي او د کم خرچ خوراک چې څوک چا دغه ورکوي تسکیمای نو هغه بای روډ تسکیمیږي حالانکه هغه بازار ته نږدې دي هغو ځنه د دکان نه هم راوړی شي دلته ګاډي بند شوی دي خلک کته نه شي تللی غریبان خلک پکې انتهایی زیات دي سیدي چې سبا بې کا رزق دره کې نه لګي د کلو خبره کوم نو که دا خلک دې درو ته بره دې غرونو طرف ته راشي نو الله به هغو له مجر ورکړي او خلکو هغه تکلیف به کم شي. بل زه د خپل قوم ته دغه مخاطب کیږم
دیو یو میرا بانی ہوئی کی حکومت چنن سکے زم دم مفاد دا پارے کئی او د گاڑی گوڑی نا ادیسی او کسی نو آغا تدیسی سو بزانی شا کی نو آغا پکار دی جزانا خپل ٹیسٹ بغیر دا پولیس نا پخپل پارے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمانم یار زلار دا پر دیری مکارو در پاشتا سیدون گیم رو را ز دا خبر کوم چې بابا کمی خبری ویلې او یا استاد جی کمی خبری ویلې نو پاغه باندې ما ته جایز نه رچ پاغه باندې زلا پاسه خبری وکم سه خبری چې وی هغه وشوي الله دې پدې باندې موږ لا تاسو له عمل کولو توفیق راکړي او موږ دا خبره ویلې چې یره بار بار د روډ خبره ده یا د مرز خبره ده نو الحمدلله مرز هم په علاقه کې نشتی بلکې پدې ځکه کې چرته دسي ګنده خلق بهر خلق سوق راشي نو داغه موږ د حکومت سره بھرپور تاوان کوو چې هغه ته موږ په کوته کولای شو چې هغه زیګیته شي او امن او امان ته شي او داغه علاج هم وشي او داغه نور خلق برقرار پاتې شي. بل د روډ متعلق چې کومې خبرې وشوې هغه بابا وویلې پاکستان کمی نه دی راغلی. زه ستاسو د مرګرو د تمامو دا شکریا ادا کوم او دا درخواست بیا کوم چې په دې باندې زموږ چې کوم افسران دي او دا هغو کوم ذمهواري ده چې په دې باندې فوراً. نوم مې امیر زمان خان ملک دی د کارو درې ما د باړکول د کلي ما تا واورېده. موږ د دې یو سرک مطالبه کوو چې دا سرک اورنګزیب ملک چې څنګه خبره وکړه نو چې دا سرک موږ ته د غره د سره پورې جوړ شي نو زموږ به په دې باندې ډېر شکریا د حکومت د مسلو دپاره. نو موږ ستاسو ډېر شکریا ادا کوو. مشرانو خبرې وکړې مو خو کشاران یو خو بیا هم روډ باره کې به ووایو ځکه چې موږ ینګ یوتھ چې کم یو نو چې موږ اونه وایو نو مشران خو به وایي خو موږ له پکار ده چې ووایو روډ ډېر زیات خراب دی د کارو دری او په دې عمل وکړی شي دې چې کوم دی ډی پی او صاحب هم راځي او څومره پولیس ډیپارټمنټ چې دی هغه هم راځي نو روډ چې کوم دی په دې د کار وشي او مشران دي زموږ د کارو دری هغه سره موږ جی جاوید مرک صاحب ستاسو د خان زمان روغانی صاحب ډېره ډېره مننه چې تاسو رالی زموږ د درې د حال احوال د مخکې چې دی نو با سره خلکو ته د وړو دپاره هغو ته د ښودلو دپاره زموږ حال تپوس هم وکړو. بابا خبره وکړه چې اول مسله خو د ټولو نه مخکې زموږ د سړک ته چې د خګرام د چوکۍ نه را په پورته شي نو که چا کنډر که نسته هغه هم خرابه راوړي په دې روډ کې اچوي که څوک چې دینو کور ته شګه کرش سیمنټ راوړي نو هغه هم په روډ کې چې دینو واچوي روډ پې تنګوي اکثر د دغې وجې نه د اکسیډنټو خطره جوړیږي. نو حکومت نه او د ډی سي صاحب نه زموږ دا مطالبه ده چې هغه دې راشي او په دې خبرې دې اکشن واخلي. دویمه خبره زموږ چې دینو تاسو لکه زموږ د تپوس او د مشکلاتو دغه کوي نو موږ ته د جنکو د سکولونو ډېر دغه دی سکول نشتی لکه زمونږ یو میډل سکول په شنکالی کې دی یو میډل سکول دلته او پاشتا کې دی نور چې دی نو په زیاتره کلیو کې چې دی نو ماشومان جنکۍ همدغه شان دی په کورونو کې لکه دغه کېږي او لکه چې د مور تربیت صحیح وشي که نه نو هغه بیا مور چې دی نو دا بچی د کور تربیت کوي نو دا خبره کوي چې زمونږ ملک صاحب د روډ په باره کې ډېرې ښې خبرې وکړي خو زمونږ منتخب ایم پی ای صاحب چې کوم 4 کیلومتره روډ کړی دی نو په هغې کې موږ ته 2 کیلومتره شوی دی دوه نډه شوی په هغې دی فوراً موږ ته کار سټارټ شي چې زمونږ په روډ باندې کار شروع شي او ایم این ای صاحب 5 کیلومتره روډ موږ ته چې کوم کړی دی نو ایم این ای صاحب ته دا زمونږ د طرفه خواست دی زمونږ د مشرانو د طرفه چې موږ ته د پدې روډ فوراً کار شروع کړي بل زمونږ روډ د چوکۍ نه راواله او د میتراوړي د سره پورې چې زموږ څومره روډ دی نو دې ته خلک کچرې راچوي دې ته خلک خرابې راچوي دې کې خلک ګټې ماتې نو په هغې دي زمونږ غور وشي چې دا مسالې ټولې ختم شي د دې نه علاوه زمونږ کومه د جیس ټاوري دي د زونګ ټاوري دي نو چې کله بجلی نه موږ ته کار کوي چې بجلی نه نو څومره کسان چې دي هغې نه تیل خرڅوي او وایي موږ ته نیټ کا نیټورک کار نه کوي دوی ته تیل خرڅوي لکه موږ ته نیټ بالکل یو شیم کار نه کوي موږ ته بیا غټه مسله بل باران کې راته موږ غټه مسله لکه بیا دغه کار نه کوي. یو شی زما نوم علي شید دی او زه د پښتو اوسیدونکی یم. نو په ټولو مسلو باندې خبرې وشوې خو زه یوه خبره صرف کوم چې کومه په هسپتال کې د ډیلیوري د کیسون لپاره کوم بلډینګ جوړ شوی دی نو هغه د درې څلورو کالو نه بند پروت دی او نو ته سامان راغلی او نو هغې ته سټاپ راغلی دا د پاشتا بیچو چې کومه ده د کونسل د دواړو کونسل په بارډر باندې چې کومه دی
لہٰذا حکومت آگا پیسے چی کم دینا پاگا بلڈنگ مانی خرچہ شو دی کو پتہ نہیں لگی چیار دا سیاست د پارٹو دا وجہ دا بند پروتے زکا چی دلتا دا ڈیلیوری کما زنانہ راشی نو یا تے دلتا خو پرائیویٹ ٹیم کی چی پر سرکاری ٹیم کی زا اکثر دے اسپتال تو ورزما اگو تے صرف 10 روپے اخلی او کدا شپیر راشن و آغاز زان خو پدی معنی 10 روپے دا خود اگو نہیں بیا او تخپل میڈیسن ور گئی لیاز زما دا حکومت نہ وختر دا چی بای دغه تخ کم سامان چی سرکی اگا دی اوتراولی او دغه تا بہر سٹاپ دی اوتراولی.